علم غالب شو بیا عدل انصاف مساوات رورولي او انسانیت دنیا تا قائم شو وما محترم رونو حضرت عدی بن حاتم فرمائی جزناس تم مجلس کے ایو سڑے راگے دلوگے پر یادوں کو بل سڑے راگے دبدمی پر یادوں کو او بیا مانو حضور علیہ الصلوۃ والسلام پختنه وکړه چې عدی تا هیره لیدلې ده هیره په عراق کې وغارو مارته چې لیدلې مې نه ده خو اورېدلې مې ده نو حضور علیہ السلام فرمایل چې عدی کتاله الله ژوند درکا تبا اورز ویله چې هیرانه با یو زنانه یوازې را روانه شي او د حرم طواف ته براشي د الله نه علاوه د بل چا یره به پزړه کې نه او بیا له هدي کتا ته الله جن نورم درک تب هغه رسم ویلې چې کسرا تخت و تاج د مسلمانانو په خپو کې او بیا یې فرمایل چې هدي کتا له خدای نورم جن درک تب هغه زمانه ویلې چې خلق با د مدینه په کوڅو کې زکات تقسیمي ورکون کے بھئی اغسطن کے لاس بنے میں لاویگی عدی وی اللہ گواہ ہے چو ما اغا رسولی درا چو زنانا پلارا را روانوا او پخپل سورلی باندے ناستوا یو سلیتی تا پوسکو چو تلخ پل مخنا لگ دا سادر لرے کتا یہ سو چو پدے لارو کی روان ہے اغے ورطا ہوئی تسوکی زمان تا پوس کا ان کے دا اللہ پیغمبر نہیں ویلی جو پدے لار و زنانت سپر کی دا اللہ نے علاوہ دا بل چاہیے ربا نہیں اگر سلی عرضو کو چلا اللہ رسول اختیا خبر کروا خودما نوم عمر ابن خطواب دے زد دے لارو سوکیدار یما زد دے لارو پاسبان یما زد دا مسلمانانو امیر او زمدار یما ادی پرمائی ماغا و رسولی دلا چلا مدینی پو کسو کے با خلقو سہر زکاة راویست ما خام بشو سوک اغسطن کے بن میں لاوے دا ماغا و رسولی دلا چلا مدینی پو جماعت کے دا کسرا دا بادشاہ دا ایران دا بادشاہ تخت و تاج دا غا پوشاک جامع دا غا کالی و بنگلی دا طول حلیو او حضرت عمر ابن خطاب پختنه وکړه چې هغه سره سشو چې چا سره الله پیغمبر وعده کړو چې سراقا هغه وخت بستا سهاري چې د ایران د بادشاہ کندن ستا په لاسو کې شي او د هغه کمیس تا ته در واغوستلی شي زما خوږورونو اسلام غالب شو خو د دې غلبې دپاره پیغمبر علیہ السلام درش کال جدوجہد کرو درش کال محنت کرو دا بدر دا احد او دا حنین دا مارکون تیر شو پخیٹ کانی تلنو غاخون شیدان شو دا نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم دو نوڑا دا بلہب دا زامنو پا نکاح کرے دوارو تے طلاق ور کرو کم سختا کم تکلیف کم